بسم الله الرحمن الرحیم په ولاسو واقعي کې د حکومتونو مشروعیت وان پایښت د خلکو پر باور باندې تړلې وي په واقعي چې ټاکره تر سره کړي واقعاً خلکو وضعیت سخه خراب ستړی شي ولا بل اخره دی یو تحول پته مولا د ملی وحدت حکومت مشرانه پاغي وخي کمپاینونه کې ډیر لوېج منو کړل چې واقعاً د خلکو لاهرکري سره مشوره خلک سر په بغیر متراقبته وګټاکن تو نوري تولاډ لا واقعاً وی غتل چې مثبت تحول راมาย سکړي ژمنه همداسه وایي چې خلک ډېر امیدوارا کړي اوليوال کړي او چې نوې حکومت راشي تر هغه وروسته چې حکومت په کار پیل وکړ په پا پیل پا کې اوش مرجمنه د امریکا دوه پلوړت للي خدای چې یا شرایط مسايد نه ولا یا خندونه ډېر زیات وره یا واقعا دغه تساهلنګاري او شواله پر هغه ژمنو په بشپړه توګه عملونه شو خو په ټوله کې بل اخر دا, دا چې ورورو یا فاصله د خلکو حکومت تر منځ رامنس شول دا فاصله ډېر خطرناک کم ګړندل کیږي د خلکو باور پر حکومت باندې کم شو داګه د منفي تبلیغات او لامل هو او یا هم نور د لایره درلودره خو په وروستۍ انګیرل کیږي چې اوس د خلکو او حکومت ترمنځ هغه تقرب چې باید موجود وي موجود نه دی یو دا چې دا فاصله ولر امان شول پام دی توګه قضیت غو کوم کړي د توتیر مخک وخت چې حکومت اول سر لري کړی یا واقعا وضعیت د غسر غي چې حکومت ونټ وند په لژنه باندې عمل وکړي او په وروستۍ ول سر لري شي او عاقب به وي او څنګه کولی شو چې برته اوس د باور فزادو حکومت او د ول سر منځ راځي زکه ولسم ډېرې برخې پردي موعتقده ده باورمن ده چې کده وو سني حکومت خدای مکړه درا پرځول خبره مې نشي اب یا هم حکومت لسانی درشي نو بدلی په عمومي توګه باندې یو ځل بیا تر هغره کور پکور جګړه او یا هم طالب او دای شو زی زکه په وسلي واقعي ومنسجم او منظم حرکت د دې حکومت بدلی په توګه هم نه لرو نو څنګه کېږي چې برته د حکومت او د خلکو ترمنځ هغه د باور د لاسات نه لړي فضا برتره مې نشي عام درنګ حکومت هم هغه څوکړي چې ولستې تامل لري او یادا چې دا فضا اول ورستر بلې مخبرزياتي دود ده سلام محترم خیر ته وډه تاسو نو خبران از میروې څنګه ځار ته وډان کوم همدا مثلا بر سر درې قدرمن من منو زیډي خو دوه من منو سر سر په سړیو کې حضور لري د سیاسي چارو شړونکو ښاغلي انجنیر ماتيو الله خروتې او د سیاسي چارو شړونکو ښاغلي میاګل وصیق همدارانګه د وزیرګې غړي اغلې سیمین بارګزام را سره مننه ده چې په سوس شبکې ورا سره یوځي په خیر اغلې ښه راغلس خروت س واقع نه او خدا کا وایس چې سمره فاصله را مزل شوی ده د حکومتا او دولستر منځ ده به وری حکومت صحه کړه اولاً من څه شو اد له بخود کې خدای په نوم پر سر کې د تلویزیون د شمشا تلویزیون د سلامونه ورنیکو جناب وسیق <applause> صاحب د افتخار کوم دي sene mesti که ما هم چرته استم تخنیکی امکانات او ګریز غوړم دا خبره لیکست تأسیسی چې ولس او خلکو ولس او حکومت <متحدث> ما فاصله ایجاد شوی دا ولس د یو تعداد خلکو چوکي نه دی رسېدل خلک نه دی یا په خونه حکومت چې سوال لسکاله منفی إجراءات کو په افغانستان خلکو باندې رنگ رنگ لوبي وکړي هغه ولس نه دی ولس بل خلک دی ولس خلک دی چې په تمام دي چاغه تعودات شي په تان جیریان د کمپاینونو کې سوي دغه سره تر اوسه یې اوډیټ او امیدوار یو لوس مثلا زیم ولوس ولا موسيق حساب دا ولستاس سیاستي اما ولوس هغه څنګه د بیا تکرار او چورته موقيف چوکيونه راسي دي بعضي بعضي تنظیمون مشران درته کي او باز هم اشخاص افراطی په خوانی حکومت کې خپل چوکي وسلاسور کړل دی اغوی دولس نوم استاذیتوب نشکولای او اغوی غلس کم ناراضی او د دوی له خونه دغه په بولال پورټسویری ګوري هغه اهداف چې حکومت خپل ځان ته مخته خړي هغه اذواف باندې قدم به قدم بخکېږي یو مشکل چې ایجاد سوي او چې ملي عادت ایجاد او د ملي حد جوړول او حکومت مسله ولې دوه دوه سريزه حکومت یا حکومت په حساب د یو د ریوال لپاره دوه موتورونه که کوم مشکلات اوس حل دي عبدالله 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 دی ډاکټر سی عبد الله عبد الله پلویان هم چې رائے ورکل او عبد الله عبد الله تغوی هم په دې قنا تو کل چې بالاخره ارک عبد الله راغي او حاضر قياس جناب ډاکټر سی شپني یو خاص خود سیاستونه تامل چې وش مر کړه دا کار کوي ولکه ولسم مراجعه وش یانه یعنی... دیر خوشبین نه دا ولا ساوې دا سروېګان چوشولې خې چې به واري را مې زشه او ګوري او ګوري او ګوري ولستې ساسو تاسو سره لوبي کیږي ولستوای چې ستاد سرخوان نه ډوډۍ لا لزو ويم کاکا ډوډۍ ختاور نه ویل کنه ټول لاس کاله میلیارډونه ډالر راغی تا خپل خپل چارې وک بلان منځلونې جوړ کې شارکونې جوړ کې ټورشاند جوړ کې یو اساسي کړ دېونه کې یو بنیادی کار دېونه کې یو عامه منففه مؤسسه جوړ نه کړې یو فابریکه جوړ نه کړې چې څو مصروف سي غټمن ډالر لر اوس مؤسسه خوريجي ته ګوري زه یو مثال هم ده زاندار تن ځین چې ما زما د سرخانې روړې نه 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 ته لایده چې زما زوی بی‌تعلیم پاتیسو زما زوی په یو مساکی کار کاوه الکترونیک تذکرې کار کاوه او دی ماشه باندې خپل فیسټی فاکولټې ور کاوه لا دوه کلې فاکولټه ولې سوس بیکار کور کې ویدا په دېcharge خلک منفک سلو وظیفی نه پروژې ختم سو لیکن نه د ولسم شيرګون نه لیکن نه ډاکټر لاګون نه بلکې هغه شرایط دي چې جون اړواره تر نښته کومکونه باندې کړد د حاضر اقتاس په سل هاو هم د سي پی ار تي دفترونو لومیزه پی ار نور مؤسساتي جوګان خپل کومکونه دغه کړ ختم کې نو خلک اوسګار س چوزګار س په خو اغه سي ډالري ماشونه چاسته چم د فاکولټي فیسونه ورکو هم رنگورنګ ډوډۍ خپل سر خون وړل اغه اوس لومیزه نو دغه تاسو پکا وهل بعض خلک ورته دا غټه غټۍ بعض مشکلات نه په دې کې چې دا ډوډۍ د خلکو سرخوانه وادسای ډوډۍ درته راو ډوډۍ نه دا و اوس ته سیو کوي زه د سیمه مطلق حکومت وایم دم نه حکومت ممندګی م نکم اما زه د افغانانستان ګډ ګډ کhato لری نقطه ته ځتلم د خلکو نمائنده خلکو خبري م وريدي د ها خلکو ته چې سر پورته کیږي د مخالفین مرمه ور باندې راسي هغه خلک چمده اوس دغه فاصله دغه هغه په حساب دیدی مخالفین ته تعدیل لاندې چې مګن لري ور وختي او خلکو سره ما خبري کړی دغه وضعیت م لغه کړی د خلکو د احساس سره اسلوبي کوي هغه سولو بې کې هرسي اوسيند لوبي کې چې هغه د فکر کې دا کشته دا کشته به مصوري یو دا او ماښام د دې د لوب د پاره اوسمه وسایل تزارات لري او شپه مل مت ضرورت لري او ځپن می خو ام در پلاس ورکړشي مثلا امنیت دې هل تر ورسله تاسو ګورې ځوانان روزانه چ روان دي لوا خبر ده د وضعیت افق یا, یا بیکاری د ټول د دې امر شو چا کړي کته توتیم لري توتید وسایل پیدا شي اوس واقع نن د پات نظر غره ګوري حکومت ته پات کیدو خبر یو طرف د قضيه د هغه خېجرات بل طرف ته د حکومت خپل ځاندي هغه رقم چې ورته وظیفه ورکړسه او سر تر سوال ده اما د چي د روابط په اساس بعضي موسمل زاته په اساسه خاص افراد باندې ځايو کې تنځوي او هغه خپل وظیفه سره تونه را سوال دغه نقطه اساسی ده دا, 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 دا چې مثلا بعضي ولایت سکوټ کې بعضي ولسوالۍ سکوټ کې ده خو د دې د ستللس کیچ مونږ ته چا قومندانه شيخره د جنگ نو ور کړی در حال چې یو سرباز یو ځای کې چې رینډیګه ټوپک پلاس ور کړکی چې دغه دې تاسو وظیفه د سوک به نه پری دا ضروري چې سر قومندانی الله یو سرباز هم اجازه واخلي او قومندانه قطیب اجازه چې دښمن راځي زیو هم کړم دغه توتی هم آمدن جوړیږي ان شاء الله زمنګ دغه میسک نو ساس دغه ساس تلویزیون به د ټول توتیګران چې دغه د یوه ځله ولا سقوط سبب سی وې دې قوندز ولا سقوط دی شکایت ته د دې چې شي به شي ما افکار و تم راجاو وشي احساسيږي سريحه نه راضايتي ډيره زياده شويده اوس پختنه ده د نارضايتي او مديريت شوي د توتيه پر اساس یو نارضايتي د خلک ناګاهه نه زیدي خوا ته يا واقعا خلک دا حق لري او ازياد دغه سره هغه چپتوي ته خلک دوه فاصله ولوسي حکومت مننه من دل خدای په نوم سره من پر وړاندې قبول سره تاسو ته محترم خوري خوري سپورته او ستاسو ته له دننه لیدونکو ته زه فکر کوم دا مختلف فلمونه کده شي چول دي دا سيد چې خلق هغه توقع چې درلودي هغه توقعات فنن یعنی د دې په ضمنه نه دي پوره وادي خو طبي طبي په انتخاباتو کې هغه ټول وادي چې ورکه ولکي چې ټول وادي نه عملي کې دي ورخته ملل چا دا خلق او توقع په کومه ستکه خلق د تلويخ کال جنگ خاصتا د ورسته شل کال ډیر خلق پدین کړی خلک ینی وه کنده د ارامي او د غفازا د رفا او د سعادت او بلاغره د اقتصادي پرمختګ ارزول لري او پدې متهم کئ امن راشه د میثبات راشي د دې توکل لري خلق جداد دوی حق د جداد توکل دی وته لدی خپل رائے استعمال کړي وای دوی ته نظر وځي هم اصلي خبره پدې کېد چې اوس مثلا خلک د امنيت نشکايت لري وقا نامنيشته پدې کې هیڅ شک نشته هولې نامنيدي آیا دغه کسان چې خاغلي ولس مشر خاغلي اجر شورا رئیس دوی نه وري چې عام اندشي دوی دا اراده نه لري څه خه الله چې دوی ویني چې هغه سرबास عجل کی تاسو یو ځل د څه فکر وکئ دا که څنګه انتخاباته راوځي بیا بلخره دوی ګټون کې اعلان کی دوی هم پدې پیږي چې څنګه وشي کولای د خپل اعتماد یا اعتبار چې ترنه نه درلودي دا د دې اعتماد کا لاپشل وړ کی هندو دا قرنه کوي چې دوی خپل اعتماد ترلاسه ورکي نؤس پڅ شي دي زه فکر کوم چې نو امني مختلف طالع لري یو غو په اول قدم کې څنګه چې قاغلی ولسم شر خپل دا را کې ویلو چې ديبه د حذف سیاست نه کار نخلې ان پدیمو نو چې هر نظام چې راغلي د ټول خلک شړدي خپل خلک نه وي مققدر کړی چې بیا هر څه د سره شروع شوی دوی ول چې نه دا کار بنکو ته دغه ځو پښر رسیدلې د دې ته به ادامه ورکو او هغه نیمګړتیا و چې دي هغه به ورورې رافقو اوس په دغه جریانات کې آیا دغه خلک چشټدي دا وینېداس نو چې مخ کې انجینر څه ډیر دقیقې اشاره دلولي دا سينو چې یو نورمال حالت او دلته نورمال اداره فساد تر اخره پوری پکې موجود قاچاق ډیر ډیر نور نور, نور مسایل خښخودي او د قومي مسائل او دوا په یوه ورځ کې دا هر څه نه جوړي او کدی لري کې هم په ځپل سره نیمګړتیا په تبیل او راضی او کینه لري کې اکثرا کارشکنی او د مسائل به موجود وي این د فساد لمنو په ورځ کې نه نهول کې نو په دې خاطر زه فکر کوم چې یو لامل دنه امنیداد چې ادارات څنګه چا لازم دی مسؤلانه برخرد نه کی هني مثلا هرڅ شي خپل سم شريوره د رئیس جری نه شتلای وني په ولایت کې ثول او قانون دي واقعنه هني خپل کارې کړې یو مثال ز تاسو ته در کوم قندز سقوط وکي په قندز کې وایل شو چې یو ډوري په پندوس یا په اتهار په خرج ده ولسم شريوره کړې دا و ډوري په اتهار په خرج کړي هغه هم یو افغان دی دا غ امکانات در لودي چې دغه ډوري په خلکو ته ورکی په هغه سبا ورسکی یو ډوري په اړ یو په خرس کی دومره دغه احساس موجود نه و چې د افغانان نو اوس اوس خبره پتش کیده دی وی خونه په اداراتو کې تروسه یعنی دوی په دې نه نه دي توانې دي له ملیونلری چوبالي چې دوی واقعن او په سرګوې ای دا سالم ای دا دا سي دا چې دغه نیمګړتیا په کې ونه واسي خلک ځیني راضي وږي او د دوی ته څنګه ودی نو خلک څو راضي کیږي چرښواد ځیني وانهخلي وخت په کار اجراش یعنی په کار په وخت اجراشي او نور نور مسائل چې نه واقعا د احساسو کې چې دغه زمونږ نمائندگان دي نو دا دا یو ورخلي بلارخي دشمن خپل کارتي دلته دښمن شته اې د دښمن د دې چې مقصد سالم کار نه کوي د دښمنې خلک سره دښمنې نه نظام سره دښمنې او د باندي سو هم دا چې ویني چې دا جګړه څنګه تېز شو په مختلفو ولایتو کې دا مشكلات شته په تبیل احاس آیا دا جګړه مخ په لاره د نظام غوړې چې دا جګړه وشه چې دوی ارورث خېل دي ارورث موږ سربازان وی ولایت سقوط کې ولې سوالي سقوط کې اما هم د سربازان دي چې پټه قهرمانی او په ډیر میډونه د خپل د غبیختنسی اوس اسلی خبره پدې کړه چې دا یعنی نامني یو لامل دی چې خلک ناروزه کی او پر عوامل باندې غواړي وګورئ په تناضد چې دا اسانه چ منفي لور ته څاوغ شول دا چا مدیریت کړه څاوخه کړه دا توبو غلاړه وضعیت عبدالله خبره مخکې نه څه دقیق دغدرلو دي پرتصادیارکی انتروسبایت یعنی د جمهور رئیس تقسیم اوقات چې خپل 20% وخت پرتسادی مسایل باندې مسافي اغه ټول امنیتی او دنګي مسایل باندې مسافي هغه کار درنه پات کی او ورسمه شر غوړي چې یعنی اساسي بنیادی کارونه وکی یعنی ماقتی نه یعنی سيد چدا ماقتی او دغه وسنې لازه کی هم ضرورت دي اما دغه کار هم متصفانه څنګه څنګه چې واد د سره نه شو د پدیخه ته چټول وخت امنیتی مسایل بوني دی دا ای بللمه دی چې یعنی خلک ناراضه کی او فوسلانی سي او بلځه دلته د یو لکه دیل سره زیات د د نه تو د امریکای د نری د ایسف سربازان هم دلته هم اقتصادي کوم راستي او د دوی په ارتباطه پیسې چې د بل انتقال کې چې راځي د توقعات باید سنجول شي د خلکو توقعات په دغه شهرونو سره ډیرو چټ لاړه نن څنګه خلک برته منفي لور ته زیات دغه توقعات او نتجېات چودي ته ورکل شي ودا توقعات ولې وضعیت متعالشه و نو بیا توقعات خبره په دې کې ده چې په تبیل هوس د غ عورت څنګه نتیجه کوي د سربازونو وتل د مرستو کموالی دا دا عورت ایجادي او بل په زمين کې سرنګ چې انجینر صاحب مخکې ویل د دقیق چې یو د خلک په شکل له اشکالو غوړی چې څنګه وشي کولای په خپل خپل ژوند پر دې مسایل هغه متفاوض د دې هم یو څه موږ ته په دې ډول کوم بیا مرګ راځي ډېر مانه هم کور ودان یواله ندمه رو بیا هم تا دا بحثونه دوام لري بیا هم کراغلاس د ورزیرګ اغلی سیمین بارگزای من مونږ سره یو د شاهخان خوش آمدین خب دو مهمان ما نظریه اش راجی به اینکه چرا بین مردم و حکومت فاصله ایجاد شده آقای خروتی باور داشتن که فاصله خیلی هم کازه و است یعنی واقعا مردم تنها اونایی نیستن که سیاسیونی که منفعتایشان از دست داده و نقد میکنن باور باش داشته باشیم که واقعا تمام مردم از حکومت فاصله گرفته و از دومی بود که عواملی هم که داره میشه من حیث دلایل معقول از اون استفاده کرده عواملی بوده که باعث شد واقعا مردم توقعاتی که داشتن برآورده نشه حال فاصله ای که میان حکومت و مردم ایجاد شده چقدر معقول چقدر بجاو است یا چقدر بجا است بسم الله الرحمن الرحیم با عرض سلام خدمت شما و مهمانانتان و بیننده عزیز تلویزیون شمشاد خب متاسفانه حکومت مردای افغانستان به وعده‌ای که داده بودند به مردم عمل نکردند و او باوری که مردم داشتن و به او زمان انتخابات و صحبت انتخاباتی از اونا که بود و برنامه هایی که داشتن به او جامعه عمل نپوشاندن و همو وعده ها که واقعا به جا نبود و از حد از اونا زیادتر بود و اونا گفتن و نتونستن انجام بدن خود از این باعث شد که امروز مردم باور نداشته باشن و بیباوری به وجود آمده از صرف دیگه سیاسیون هم مشکلات خود دارن در کل من فکر میکنم اگر ما کمی اعتماد به نفس داشته باشیم به هم دیگه باور کنیم کمی ذهنیت ها خور زیادتر به کارهای مثبت بیاندیشیم و فکر کنیم که در پلوی از این که درست حکومت زیاد نتونست کار کنه ما ها چی کار کردیم خود مردم چی تلاش کردن همه ما انتقاد میکنیم همیشه عادت کردیم به انتقاد خب. کردن حالی فاصله اما... یا بباری که میان حکومت مردم ایجاد شده چقدر قابل نگرانی است واقعا میتونه که حکومت به ببا... باور بسازه یا مشروعیتش حتی زیر سوال ببره ببینیم ما از ارگان کوچیک شروع میکنیم تا که به حکومت برسه مثلا به یک دفتر یک مدیر به زیر دست خوب باور نداره و همچنین زیر دست از, از او معاون از, از او به مدیر باور نداره فساد خود داخل ارگان ها ادارات باعث شده که بیباوری به وجود بیاید و دلیل عمدی هم همین ناکارایی ها هسته و هر کی گفته من هستم هیچ وقت به یک اداره به یک مدیر یا یک وزیر همه رو داره هم نشش... نشانده که هم فکری کنند به یک برنامه که میخواین سرش کار کنند واقعا از برنامه همه استفاده کنند همیشه هر کدوم ما خواستیم که ما بگیم ما هستیم ما توانمند هستیم ما از تو بهتر هستیم و جدا شدیم از هم خودمی جدا شدن باعث شده که به هم دیگه باور با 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 اگر من حس یک شهروند از شما پرسیده که امروز شده به باوری که وقت به از مردم پرسان میکنی نظر مثبت اصلا در قبال حکومت دریافت نمیکنی چقدر این واقعا وضعیت خطرناک است خب تا این نمی باعث شده که امروز به او حدم افغانستان وضعیت خراب نداره که امروز تمام اون ما از افغانستان فرار میکنن اه. امروز اه ما ببینیم اگه به 13 سال پیش م... برگردیم افغانستان چگونه افغانستانی بود و امروز این ساخت و سازهایی که شده این اردوی زیبایی که ما واقعا داریم این نظامی که فعلا به وجود آمده خود از این باید رسانه ها بسیار مسئولیت دارن اگر واقعا همی برنامه ها خوب انعکاس بدن و سر از این خوبی هایی که به وجود آمده ببینیم امی زن ها هایی که امروز در افغانستان من به عنوان یک زن واقعا راضی هستم از وضعیتی که زن دارن به خاطر او زنی که تا دیروز نمیتونست از خانه بیروشه امروز وزیر هسته پس بنابراین ما باید همون فضا را فضا اعتماد سازی رو جور کنیم و بسازیم و این واقعت ها گفته شه واقعا در پهلوی یه خرابی اشاره شد مثلا آقای خریوتی اشاره کردن فاصله که نشان داده میشه خیلی کاذب و تصنعی است اگر واقعا مردم بر مردم چیز نشان داده شده که کاذب بوده و این فاصله که امروز وجود داره این فاصله نباید وجود می و مردم هنوز توقعات خودشان داره و مردم هنوز امیدوار است واقعا چیزی که ما حس میکنیم این فاصله بین حکومت و مردم این تصنعی است کاذب هست که واقعیت است که هنوز مردم توقعات خودشان داره امیدواری های خودشان نداره بله دقیقا مردم امیدواری ها خود دارن بله تشکر. تشکر میکنم خانم سب آ... ا یو څه چې تاسو په پدې توګه ورسومره زه کوم چې زین الرحمن مثلا چې سروېګان د لودریه اداراتو او موسساتو معمولا رپورټونه ډېر منفي راتللاو حتی فیسبوکی سروېګان هم چوشوري مثلا دارک په پا پاڼه باندې منفي خبرې ډېر زیات وي تر دې چې مثبت خبرې وو سياسي چې واقعیتونه مونږه مليدي شو په خپله داده چې کله چې تاسو باور لرئ چې اوس شي وې دی خو زین الحسن غوړي اجازه نه منفي مدیریت کړي ولی حکومت خاص اداب خلنه نه لري دا ولې ځان سره نګدي وساتي دا سیمول کې چې یو ډول انحصاري برخور شوي د مثلا د ارګ په ماحول باندې د تیری خطر شوولس لري وساتل شي واقعا حکومت ولا خپل مسؤلیت نه ادا کړی چې خلک برت ځان سره نږدې کړی سربېره پرديش تاس متعيق نه یاست چې کول سمپوشي دومره بن فاصلهونه نيسي جنوم څنګه چې یو مسله فعلاً موجود لري سړی به نیمګړته او ته هم کوتي ونيسي یو خاص محدود دلاله چې اګه دې خنډه حکومت تشخص افراد چې دغه د حکومت په ګرګو باندې وي یعنی په دې ما په دې شاک په ګرګو نه ولا چې یو ټات وطن پرس خلک یو ټات په وطن مېن خلک وړي چې حکومت تل ريوخي بدون لدينه حکومت نه کوې امتیاز لاسرول کوم چوکي کوم موقيف مادي معنوي کومکونه فقط فقط افغانستان او اليمن مفخره وړي حکومت په بعضي مسائل مشوره وکي حکومت سره د حکومت مشوره سره مشوره وکي اما بدبختانه حق اش خاص افراد چلت بلسم شاوخه اجرای اداره شاوخه ناستی او دغه د دغه ملاقاتونه او دغه روبتو تنظیم کول کیږي نه غوړي دا چې وال نه غوړي دا سوال هم روخوانه پوښتنه ده د دې او موجوده چاته من د کوی وجود کې بعضې نیمګړتیا و چې دغه سیاسيون کورسیو مثال تاسو ته استایم اګه ورځ مو ته زنګ راغی چې کابل کوم ما به خارج مشرقي کې کوم مقابل نداري ما ته زنګ راغی چې نن ما خام شپک په جیغور نه د پارک استانو په کې د تمبا اتراسي مال چی شپک نه دا وایې د مسله کوه د زونان تشویقي ولسته ولخونه خو زه ما یو موټر میکره واخلل په منډ راغلم راغلم ته ودا کیږي مشه خوانده ور سياسي او ناستو دغه سیاستونو نور شاته مسالقه دغه سیاستون کی دسي اشخاص افراطی چې کله کله نیوکه هم حکومت کاو په میډیا کې د قاط ناو چاولس مشربانه غو کې چې تمیاس کی اوري مونږ غوړو دا زمون خبره واوره ګوره ډیر غسړې ویل چې یعنی هغه ډیر پوهه عالم او قوي سړی یو چې تمنګ غوړو د غختو کې ندې ولسمېشن د سکهمی او نمره تاسو ته راسیږي او نه مثلا زمونږه ته الدا... مونږ چې زو ته مونږ وښای کیږي د دې چا غ مراسم چا کړ کېنه تاسو به تر مودم نه چا ته ځق نه می ساتي او استاد مخکې باید ورسی مراسم دې غي مرحله اصولن هر ملک هم د ټول شوم امنیتي مسله ستدي په هرال دا چې ولوس سیاده ولست مایدگان ولوس سیاسيون حاضر دي چې دا طلب مشورې ورکي حکومت د سوګ نه پرېري بیا وا یو چا ش ډاله چالت شو خو کوټه موصله پروت دی غنی پرېدي دلته وس لازم ده حکومت چې دغه نړیواله ټولنه چې اوس یې امریکایي اعلان وکړي چې ځل نظارت سواست کوي 2001 سمغینه ورسته پنځره به ته سواست کرد پنځینیم ځره سواست کرد اقدامات په همدام ځمون ایتالیا ترکیه او نور ملکونه هغه څه هم مسکر پیډل اول خو دا باید د 3 منټه شي د 3 رقم تنظیم شي چې زموږ د ملي مصالح او مورال خراب نسی ما سلام ترکیه وایز سلام ساواسکار ترکم زورتایم چې کاکاز ما یو کنده کم د و 700 نفر د چې جنگ کې پروت 700 300 باندې چوکم پیاسپوس کوم وړاندې پس خنا کی مقرری کوم نوبینان هازه القیاس ایتالیا وایز دوم رس کړ درکم نه دا وایي د 10 منې چې 10 تن چې د توایي چې ښا ته دوم راسکار را کوي فلاني خار درته سپاره مې فلاني ولول سپاري ته نه تنهو نظامی بخشي ماسره کومه کا تسهیل تجهیز تامین دي زمو مصاله کوو که یو بل انکشاف بخشي مقصودنده سوال اسکار هر رقم شتیرسه په کړه په کړه تیرسه هر خلک بیا تکرار ورنځي خلک د هرشي خواندون سو خلک چې خار کې سپاس کټونه خرسه او د هرشي خواندون سول نو بینان دا ور چداخلک راځي دا په مسولیت پاسه راځي دا مسوله د ور د مسو راځي نه ده دا هر څو هر بخش کومه مشورې نه لري هر بخش مسول نه لري هغه ته وایي چېخه نو مساله وقوب دغه ملکونه چلوزي دوی سره کیري دی پلان وګوریدي په کومه جندارزي سلور سره ترکی اسکر متصکی چې د ترازې دا سوال ده اوس یو بېابې هم د بلې مسالې ته راځم مثلا وران تاسو اشاره درو د وسمه ویلې چې کا خلک ولوس اوه سره نګدي شي دا ممکن نه فاصله منځوسي ولې اولسم دي مثلا عام ولوس چې راخاره بازار ته تاثیر گزار ولوس بیا ماغه دا اوس حغه وای مثلا امنیت کې ماده پارسه شيودی یا کاروخه کې ماده پارسه شيودی واقعا د ملي او هډ حکومت په یو کلن بهر کې هداقل اصول مسمره او اساسي کړونه چې واقعا خلک ورته امیدوار شي هغه سره اوس چشي وي چې خلک به غیب نه نیسا وکړي په ستر تېمور دغه پوځي دفاع کې د شرف وسال د لچزای پزایو په میلیارډو ډالر اغلاق کړو دا د اغلاق استله تا تا دې خبرې اغه سړی چې ترته ته نه پوهیږي ونه خبره ته د دانډونو بمصلاص په سقيله صلو سره مخيفه صلو سره او زریو باندې مصاله د بډی ګردان شاو خورتګرزی پرونی برق تقاتہ کړي برقيان نزيهات وزارت یګن زی ډبوله بدې سوي چې خلک په قوت کړي ګوري برق د ملت حق ده ممکن تاسو سياسي ميديوم باغ کړي بل تلویزیون موليده چې دوی تل اوچ هغه څوک چې په کلون کلون په لا کو افغانې قرضدار دي بریښناغه هغه حق حکومت دغه نو ورکوه هغه برخه پیقته کوغم برخرد او کده سي برخو چی انساني برخو نه یعنی زور نه کار اخیسته د دې خلکو مهاله ول د دې خلکو ماسارونیه تعریف کول د دې خلکو معرفي هغه کو د غلاور نه استل په ځاره دفاع کې تاسو د دې اجراتو هغه چې متاله کی ډیر قویلا سره ول نه حاضر قياس مثلا د بانک د کابل بانک قضایي حاضر قياس ګوري هر مورته حکومت سره زنه پلان ورکړل هر ما امور چې خپل سلورزنی پلان کې سلورزي گزارش وړاندې ولا گزارې ما د پلان په اساس نو هغه ورور تاسو ورېسته کې چانه دغه تغیرات په وزارت دفاع کې راغی هغه تغیرات په وزارت دفاع داخله کېسته او ست نمګل چې ست دي بعضي فرماندو د دولتي شنه خانه ناګاهانه یا مثلا په اړه د یوې اعتماد کې او چا ورته باندې اعتماد کې غړولې نشټکي یماده په دې مفهوم نه چې ټول کارونه سرچپروندي د په دې مفهوم نه چې ټول کارونه غلط رواندي کار سوای او ست هم کدا سره ته وایسته کواضیات دغه څه مطلوبه زیاتوسي چې تاسو ویس نو بیا سوق دچ تخریب کوي سوق دچ د ذهنونه دی خواته وی ولی حکومت نتواني کېږي دغه مخه و اسانه زای سوالې د خلک مننن را پیدا کړي د خلک د چوکې نه پاتېوي کړه روسي تمندوی چاله توپا کړا علا سلاور ک ز مخاوره بمبارد ک کله یو پلو ته بنیاوي کله بل طرف تمندوی دی پاتې کینی ولسمش سره چې و ولسمشره په خو چې مثلا من قدرت کې او تا زحمت ایست د غدي انتقال په برسکه رایگان به ماش ماسر دي کار کو ز موز به ماش د سره مشورې در کوم ز ګوري هم د اوس نوو شریف په 8 ټاټه کېده او بومصرخ دا غنن خبرې لري اوباما حکومت زه مو ته په خاطر سره خبرینه کې یاجندا کې درې مهمه خبره سره لري ګوره پاکستان دی قوي حواده اټوما ملي هر شي لري ټول <سؤال> دنیا او ته شګه کوي موتاج ده اما به هم تل د وبامات اما زما رسمشي رو په مصر جنگ کوي افغانستان مللتي د امریکي prezident را پرځول او موږ تاسې عملندل دي د پی 52 پتاری پتارو کې راغله چې لکه روسان تویل شتون کان روس روسي ټانکوب سر کمنسان راغله د قدرتونو ته پی 52 باندې راغله ته حاکم سي بیا ورته اخرش پی ورځ د پاتسي به مللتي امریکي اجازه راکده اساسي خبره ده د امریکي prezident راپراوي اوس ګور نواز شریف دری نقطه باندې امریکای سره غګي یو د افغانستان سره سولې او د یوې چې بیر سولې خبره شروع شي بل دومره مسله د قانوني داله چلته دغه دا دا مسله درېم د خپل دکټي پاک لغګي امریکای ته وایي چې تاسو ته تا اجازه درکم چې زما اتمی سلا ته محدودیت واځي کوم خبرو کې د ډیر اساسي مسله د ډیر ماي مخبره واسيخ صاحب دوه مهم مسلې ودا چې عغلی برخزه شارو کړ چې ولې توقعات لکه چورانه امامو پختل توقعات د مروچات لاړه داسه اور نو ورکړل شو چې توقعات انترديجه کله کار پایلم شو مثلا کړه چې ورس مشر د لوړې مراسم تر سره کړه حالت ډېری لوی و عادی وشولې او حتی ضرب الانجل و ټاکل شو چې سومیاش ټوکی اصل راز کې اداسي ولې دغه یو کار وشو واقع نه خو توقعات لوړ بي به توقعات بر ځواب امغړی دوی مثلا دا چې 12 وازه خورو رسنه و چې د ګلې پتوګه ماتره واقع معمولا د کلم سیاسون راځي یو اساسي بحث دغه وی چې ارګ انه سار شوه دی او اولس د ارګ څخه لري ساتل شوه دی واقعا د سیاسي شته یوو د خلکو توقعات تبیره هر ملت ملت څوک چې تا کی ولاو دو هر چی دی چې د دنیا په توقولو دی چې ډیر لازم کارونه چې د دنیا ژوندانه تسهیلات کډ امنيت په برخه کې کډ اقتصاد په برخه کې توله نيز خدماتي حت چې د دې نه توقع لري زه فکر کوم چې دا توقعات چې یو څوک چې په مشکل اښته وي یا یو مریض دیر له قماندې چې دیر پرېسلام د شفای پیدا کیه یې د مریض نه د هیڅ یو صحه پامشي امداته دغه مریض یو ورځنه په کلونو کلونو په دې خلکو باندې په وروسته <applause> حتی راځي چې دا ومنو چې نه خلکو په فرهنګ بدل شوی په دود بدل شوی ترنه نه پوری غزي چې دا ومنو یو وضی دولت نه دی صحیح دی چې دولت نه د توقوق ز تاسو بل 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 ګوري اکثرا ډیر منفي تبلیغات هینی وضیه تر هغه حدا پوری دغنی چې دغنه زیات تبلیغات ورته منفي تبلیغات اما مثبت تبلیغات زممن چې ډېر کم بودیګانشته او دا ولی دا ولی په دیم مفهوم چې امده امکانات امده طول نه ده امده ام خلک دي په قانوني اداته شوی په چور په چ په ولادت شوی په رشوه اداته شوی نو چې ورورو څنګه دغه نه راګرځي هدا عقل پرون دغه شی اراده موجود نه و راځي چې دوامنه کله چې اדם موجود نه و شي اדם موجود نه و چې ګویا یو څوک چې مفسد دی ان اتلی او قضايي ادارات ته باید مفرفي اجازه راکاو ادم اور مهم موضوع ته مشارک کړ ډیر بحث غوړي به و تاسو سره وګورځو ولن نه دا موږ هم ته د بحثونه دوام لري بیا هم خاراغلاسه خاغلي وثيق تصویر چې واقعنه غیر عادت په خو موجوده نو اوس موجوده ده زه به خلکو مې شو مرګلی واندې کني په تاسو سره شریک که مثلا کس څنګه وسله دي حکومت مخه ناراضي وایي چا خو په خني حکومت هم ترجیح ورکي د مفتی دین برخه کې وایي چې دوی تما درلودل کس څنګه چې خاغلي غني په وقاتي شخصیت مشهور چې وزیر یو مين چې واقعنه موجوده دی مفتی دین هغه دوی د محاکمې شي هغه د زندان ته لویږي ولا برک هغه له اهم امتیاز اخیصه نه کوي او دوی وایي چا تاسناد رسانې تم راوچي نوبيان نور الدين له اسناد سو وړي اس دې کوم برخه کې راځي بلم مثلا مثلا پتیری حکومت کې د مو قوندو څخه خوندي کې پتیری حکومت کې ځوانان د قاچغور پرسته نه ګرځي چور پاتل شي دا اسې دي چې ممکن سیاسي منطق ولري د موضوع حل ولې عام ولسم به پتی فکرنه کې عام ولسم د غانی خلاص چې هڅکی کې هاګوري پتیری حکومت کې مخکې موږ تاسو سره وکړي چې پخوم قوت نظامی بهراني قوتونه دلته شتون درلودي دا یو در دغه هدا پوری چنن جنگ په قوت کړي پرون نه و دغه خلاچی رومانس شو چې دغه نظامی بار په اصطلاح د افغان افسر او سرباز په وګو بار شو هغه فشار چې په یو لکه دیر زره سربازانو خارجي په ټول تجهیزاتو په دغه افغان سرباز چې حتی هوائي همایت په همغه شان ته لازم نه نیلي هو حتی لازم تجهیزات پو زمونکي کی... را 10 د ومنو چې نه سپاتو پرونت نن سر لدی چې نن د ډیر په ښکل مخته زي یعنی د ډیر د غنادي دلته د مليه والی تر نوم یو حکومت جوړ شو ان دې یو کس په لاس کې ندي په تبیل خاص دا په اصطلاح چني د دوه ترمنس کل کل رازي ده دې نیتوک سترګې نشي پټولای نو داتې والی پرون سقوط نه کوي نن کوي زه فکر کوم وضعیت د وضعیت د رسې راغلي کله کله ان فشار جرسي سره یو بل سره ملامتي هم وضعیت د غسي ان حالت د غسي چې ملامتي په با یو بل باندې چو هم وضعیت د رسې راغلي نو په دې خاطر زه فکر کوم راځي چې دا وایم مخکې وویل چې دغه من فی تبلیغات رسنه هم کوي مخنه غوړم نور یو ته د خلک یا جهانه او یو ته د خلک نه جهانه په دې کې شریکی یو خو هغه قوت دی یو دغه تبلیغتي ارخه چې تونه منفي تاثیرات کوي تاسو باور وکي دغه منفي ارخ شدید تبلیغی یو رس چاونه وایل چې دغه جمهور حشمت نخلی دا غیر جمهور اراده لري اراده لري چې باید مفسد لري کی اما تروسه اوز مفسدين شته دا خبر ما غوښتل پښتون سرارخ لګوي چې کله چې یو حلقه منفی تبلیغات په جمهور شدات سره کولای شي حکومت په ټول قوا سره به ول هغه د اقل مثبت تبلیغات نه شي کولی ارګ اول سره لري ساتل شوی غسه چې وړاندې د غلي په توګه مطرح شول په خپله ول ارګ د زینو باور او په نه احساس سره ساتل شوی دی ډیر کسان د اوس تامل دي چې په منظمه توګه ول سمشر سره مسایلو ګوري شاید ممکن ول سمشر هغه منطق چې دوی ته بیان کړو ويم خاني شي ول دا کار نه دي شوی منذور پتش کېده چې ول ارګ نشي کولی ما مخ ویل چې ارګ د هڅه د سیاست نه کار نه درخست اوس هم د مختلف کټګوري د مختلفو آدرسو د مختلفو دورو خلک پکې حضور لري دا چې سټ معلوماتي چې توک تم را صادقانه واقعا د ارک د ابرو او عزت د دې وطن د ابرو او عزت او د دې وطن د اعتبار دلوري دو په خاطر د دنیا په سطه څونی واقع ان کار کی واقعا خلکو ته تم را د خدمت جوګه دي واقعا تون د اراده لري دا لږ زمان غوړي غوري و و با با دیر لا اسکول ته ور شو په دیر لا اسکول وکړه دا څه چې هرتو نشاته ولارچی په مود مختلفو کولو کې ډیر نه اخوالې او حتی یو تید ډیر من فکرونه وکړل چې د تاریخ او د خلکو په ذهنو کې ثبت امون دغه جمهور رئیس اراده لري چې مفسد عدلی او قضایي ارګانو ته معرفي کې بلګي د وزارت شهرسازی بلجیه وللو ډیر دغه ونه وسی د کابل بانک کابل بانک هداقل سلویز فیس ده یت زيات سلویز فیس د په وجود کې دا پالیسی بیرته دغه شو یعنی د دولت خزانه ته بیرته یب دا پکته نه چې دا فاصله ولدار ګو دولت سر منځق عمدا ساتل شوی دا مساله ولر چې د ګلیپټوګه مطرح شو مثلا هداقل سیاسي شکایت په نظام ته ورسره مشرش سره خپل موضوع حل کړی دا مشکلات شته زیمنم ز پامار موهیت کې کار کوم د دې نه څو ستر کې نه شپټه ولی مو مخ کې اشاره درلودي شاید دغه معاوني اوراستر بل ورو ورو کم <مش> شي او په بل اخر دغه سیاسيون مدني ټولنې تصفیه کوي موږ په دې دولت په دې وطن دی چې مدني ټولنې اینه هغه عمومي چترونه یاه سرتاریات یدوی لري په دې قانوني کی چيرازی د افغانستان ګټه ایجابوي رازی په ګره سره مونږ شو کولای لازم کارونه وکړو د دخلکو د خیر خوګي ترمنه کومه څه ثبت په خاطر چې په دې تر بوت حتی یو میکانيزم د همکاري دغه څه چې د منفي تبلیغاتونه هغه کمبودی هغه نواقص شته تاسې کولای شئ شید چې د انتقاد ګوته <متصفح> اما د دولت مثبت کار چې کیږي <متصفح> هم خلکو ته ووایاست چې دغه مثبت کار کړی حتما اګر سه خانم برګزی به با تناسب شرایط نسبت به سیزده سال گذشته حال حداقل یک کار مثبت که از حداقل اراده جدی وجود داره حال شما هم باورمند هستین که واقعا به تناسب گذشته حال به طرف خوبی روان هستیم به نسبت شرایط البته و بس دومی هست که چگونه میتونیم فضای اعتمادی که از بین رفته دوباره او ترمیم بکنیم خب اول باید رئیس جمهور افغانستان وقتی که در هر مورد یک وعده به مردم میده عملا نشان بدن که همین برنامه رو تعقیب کردن متاسفانه به هرات آمدن بعضی بحثایی کردن که مثل مثلا سنگ هرات از افغانستان و از هرات صادر نمیشه یعنی بیرون از افغانستان نمیشه در حالی که فردای همون روز رئیس جمهور همین را دارن اما متاسفانه همو سنگ وارد صادر شد از, از خود سنت. مرز هرات بله از بلوزون قلب من بحث مهم اینه که شخص رئیس جمهور میخواد فساد از بین ببره اما حلقاتی هستند که هیچ امکان نداره اونا اجازه نمیدن و خود مو حلقا باعث شده که امروز بی بشه مردم نسبت به حکومت و حتی نسبت به پارلمان به همه همه ارگان ها همه جا تا زمانی که فساد از بین نره رشوه خاری از بین نره اعتماد سازی نمیشه حالا شخص شما خوشبین تر هستین و 13 سال گذشته به به اراده ای که وجود داره خوشبین هستم اما ای که عملی نمیشه بدبین هستم زمانی... بسان ما عمل هم میخواییم نه که و در عمل در, در صورتی میشه که مکافات و مجازات باید تطبیق داده بشه و واقعا به ملای عام یعنی با بودن مردم حضور مردم کسانی که واقعا اختلاس میکنن و واقعا بیباورید به وجود آوردن و اه، اه، فسادهای گسترده ای رو میکنن باید پیش روی مردم اونها مجازات بشن و مردم نسبت به مو خواسته ها خو اعتماد کنن و باور کنن نسبت به مو اراده که به وجود آمده که واقعا همچین مثلا موضوع کابل بانک هنوز پیش مردم گنگ است موضوع درسته وزارت شهرسازی چند تا مافیا رو گرفت پشت از اینا کی بود اصل واقعیت چرا گفته نمیشه از ارگانهای های و قضایی چگونه مردم درسته برای چند روز مردم خوش شدند که موضوع کابل یا موضوع وزارت شهرسازی اما او دست های کلانی که پشت پرده کار میکنن باز هم افشا نمیشه و خود از این باعث میشه که مردم باور نکنن به ارگان های عدلی که عدالت یعنی چی وقتی که مردم به دیگه به هیچ جایی دسترسی ندارن به ارگان های عدلی میان اما اونجا تمامش فساد و رشوه هر کی که پول داشته باشه او برنده امو دوسیه میشه یعنی اگه خلافکار بود اگه آدم حتی کشته باشه به نفع از او فیصله داده میشه ارگانهای های عدلی ای کار میکنن اما متاسفانه به این یک سالی که گذشت ما واقعا ایت یک ادالتی در ارگانهای های هم ندیدیم برنامه های رئیس جمهور برنامه های خوبیه حتی رئیس اجرایی برنامه خوبی دارن در صورتی که همه دگرا کسانی که دخیل هستن واقعا صادقانه بر ما را از اونها تطبیق بدن و سر از او کار کنن من یک نظر دارم من به نظر شخصی من امروز واقعا کشور ما نه تنها نظر من نظر هم مردم هست حتی نظر شما هم هست امروز کشور ما یک کشور زخمیه یک کشور بیماریه و امروز هر روز ما کشته میدیم هر روز تلفات جانی ده. و مالی میدیم امروز تمام جوانا ما مردم ما دیگه امید ندارن دار و ندار خو میخذارن فرار میکنن از افغانستان او هم به راه های، از راه های میرن که امکان رسیدن به مقصد پس بیای ما با هم دست به دست هم دیگه بدیم من فکر میکنم امیر رسانه ها بسیار نقش مهم دارن، رسالت خو انجام بدن بیایم باورمندیر ما بین مردم بیاریم حکومت با مردم نزدیک بکنیم پارلمان با حکومت حکومت با پارلمان بیاییم ما دشمن ما مشخصه اینقدر نگیم ما پشتون هستیم شما تاجیک هستیم یا هزاره هستیم ازبک هستیم همین همی قصه ها ما رو به اینجا کشوند. یک چیز که باید در اول بحث میکردیم خب مشخصا مثلا پارلمان افغانستان چه باعث شد که یک استحقاق شدید میان پارلمان افغانستان و قوی مجریه یا حکومت افغانستان به وجود بیاید چی باعث شد که یک استحقاق شدید میان حلقات سیاسی که اکثرا اعضای حکومت ازبخ هستن و حکومت با وجود به وجود واقعا مردم وقتی به طرف پارلمان منگرن از اونجا یک الهام میگیرن پارلمانی که روزانه رئیس جمهور رئیس اجرا ده اونجا کوبیده میشه روزانه حکومت افغانستان حتی از سقوط حکومت افغانستان سخن گفته میشه فکر نمیکنه خود پارلمان یک منبع بر ناامیدی مردم شده چرا چی باعث شد متاسفانه بعضی عمل کرده حکومت باعث میشه که پارلمان هم نسبت به حکومت باور بشه و دستهایی که کار میکنه ببینیم پارلمان خانه ملت و هر وکیل هزاران رای مردم دارن و باید صدای مردم را بلند کنن و من, متق... من دوست ندارم این موضوع مطرح بشه از خانه ملت بیایم من انتقادم میکنم سر بعضی از همکارا خو خاطر از اینکه ما هر روز بگیم رئیس جمهوری کرد، رئیس اجرایی پس ما چی کار کردیم من فکر میکنم اعتماد سازی وقتی صورت میگیره که ما به هم دیگه باور بکنیم یعنی <applause> <applause> حکومت افغانستان رئیس جمهور افغانستان به خانه ملت خانه ملت به رئیس جمهور و همینطور دیگه ارگان ها تا او زمان امی بیباوری ها وجود داره یک مشکل مهم دیگه هم که هست رئیس جمهور افغانستان که فرمانده کل قباست اونا زیاد کار میکنن من دقیقا خبر دارم که حتی چهار ست خواه میشن از طرف شو و تمام یعنی چرا باید رئیس جمهور تمام کارهای یک کشور اونا نباید انجام بدن به خاطر دیگه, دیگه پس چی کار هستن اونا هر کاری هر چیز هر اتفاقی که میفته باید از زیر چشم از اونا بگذره طبعا گپای مهم از, از بین, میره و نمیتونه یک انسان اینقدر تلاش کنه که یک حکومت اداره کنه مره. و این هسته که اگر کارهای کوچکتره مثلا قماندان امنیه او،, او وزیر باید تعیین کنه چرا باید رئیس جمهور تعیین کنه قمندان امنیه را دیگه باید وزیر تعیین کنه حتی قمندان امن... امن... امنیه باید رئیس جمهور تمام سوابقش رو میخوانن مطالعه میکنه خود زمان میبره و ای وخت دغه نمیمونه بدګي برناموهای اساسی تر و برناموهای مهمتند. بر دا نه من کوم اخروره سه به عروسی برخه د اساس او باور باندې څنګه کولی شو چې واقعا هغه فاصله لمنځه وزه کده د نبه د حکومت په خیرونه د ولز وکول سم وضعیت چغورو د حکومت څخه بغیر په دې شرایط کې بل بدیل نشي درلودلی. یعنی واقعا هغه د باور فضا برتر ام نشي ځوانان لکه څنګه چې زمو مشران او سياسي مشران وي مش چې د واسيخه بهر موزه ځوانان تدقلی امیدواری ورکړشي به هغه په دې واد کې پات شي د وسه تامه ولري. مهرباني موضوع رسانه از کلی تغییر تا په دولتی اداراتو که نیاز ده اراده اولس مشل لري یو اشخاص افراد چې اولس مشل شاوخوا موجود دي هغوی هم همدا اراده لري چې باید په هغه کې ینه ام mm -hmm. عمل قانون عملی سي قانون تطبیق سي سی، سيستم د مجازات او مکافات مایسراسی کار پالیسی مګم بعضی قوی قویولاسیون ست دی چې دا غیر اراده ل مې زوري د اراده تطبیق نه کوي زما نو وخته د خبرو کوم نو زه مجبور سم خبرو کوم ما میشه زما ولایت کابل کې او بس کې ما کار کوي شه خلکو ته ویل چې واره نه ار سو چې تاسو نه پداره حقوقو کې رشوت اهلی را سه پیسې نه کوم تاسو سره کوم ورکی اخویل نه منګ دا کار نشکوله چې ته منګ نشې ما یې کاولې ما ورته ویل چې دا یې ما کوم عین قضیه په ما باندې و وسو یو سرک جوړ سو دیالس متره په پروپوزل کې ارزيده هغه سرک تلاړه متره ارزې او مال وړ مقاومت ویل چې 15 متره په هر متر مربع کې ته خلاص وي مقاومت نتیجت سماتوي چې هغه شاکره شاکره غلط له اسکور خوون زه وی خسووال مغاله و چې هم سګان ته الله چې غل را غل له چې غل دا غل هم سګان طول را غل سه دا غل کلکونی دوکټر دا غل سه وي و هرور منګه غل نیو زه من ګورور د مریض ده دا منګ ډاکټر ته بیاي دا سړی غا کی چې نه ورور د دا غل دي زه ما ورونه نیو دا غل سه وي بیا در خیرهس کی ما د زاستیم خدا ته را جوړ کنه ما په دې د سې قصه سوخه ګور د ویل مشره دی غی اخفال کی فرمان تی وخیسته او <خ>... خیره چې من غلي خدا تا... خدا ته جوړ کړئ درحال چې دا سلام مو ورسی ته ور کړی اوسه جمهوریت میاست پیتیر سویدا چا پخت نهونه کې چې وروره دغه قر 1500 میلیونه وهانه اختلاس ما نیولایو هدف په دې د اراده شته ان شخص دغه ازونده مثال په ټول افغانستان دیوري حکومت د جمهوریت منمو لسمش ورول چې پلان یې ته ورسوله اللهم اوس خو زه خپل حق داوا کوای سم چې زه د کابل نال ته ولګلم ما دا غل درتهونی او اسناد سره مره تسلیم کړم ته مقامت شوی دې ټوکی راتوي وای ټو آیا ته قناعت دونه نتونستې مو لور د را یا تاسو نو تر تقراات ورګي یعنی اراده کومجدا د قوت سره حاله کمکوري ول نه کوي اولس ول همکاري نه کوي ولستهغه حالت ندوري کی څه دومره قوی زب داره تحصیل درم استدلال درم ټول ملي اثر او دا به در خد نه نواسي قصيب ټول خلک پيزنه وکي صاحب ما باندې چې د حالت راغه هغه سره همکاري او کی حکومت سره غبل لس نه ټول د تلکی و مغممه نو بینان تر حق پوري تر حق پوري ول لور د حاله سرتم د اراده د حق اشخاص افراد په وجود کې تطبیقی چاغه غلو سره شریک دي او په مقاماتو کې موجوده دغه سیغال چنيول کیږي د دیل لپاره چاغه ونيسي د غلګیر یا غسړی لسانی لباس چې دغه په امان د ملت د خاور او داولس خپل خوانندوري سلور کلندور ولسم شرزان ته وخت لري سلور کلندور کې په داسې د درته چان کې چې دغه میز کې کی بکینې یو څوک به د حکومت سره هم د اومیدواري وسیخ صفونو موجود ده چې واقعاً د وخت په تیرېدو سره هغه کارونه وشي چې ولسم په تایید وغواشه د اعتماد واته هغه داغه نظام چيچوري mm -hmm. نظام د کومو موادو جوړي دا شته کراکټرونه شخصیتونه کټګوري چې دوی په شکل له شکل په خو مسائل کې ډیر mm -hmm. اني په دیمه نو چې اوس په ټول احترام د ملت کوړ ته دلته mm -hmm. غالب برجیدلته mm -hmm. نوسته په ټول احترام دوی سره دوی ته کابینستا ان ټول کووته که قزیدې کوکیلې کو وزیر دې که آم چکرې ګوري دا خلک دې جمهور د بل ځان نشي کولې چکرې وای دا خلک دې چې استثناات پاکستان دې چې اوتاد شادي پاک خلک پکې موسي هم دې استثنا نور اکثرا اولو دې شي وې دې اوس دا خلکونه دا غموای جوړ شي دا څه ټیمپو نظام کې په مجموعي چې دوی خلکو ته خدماتو کې د خلکو توقو خدمت لري خلک اوس څنګه کېدای شي دغه م... یعنی د یو څوک چې په خپل فساد وړاند کړی وي څنګه توقو کې د فساد پر ضد مبارزه وکړي دا مشکلات شته او رئیس جمهور هم انو سینې نظام هم داسي یو حالت کې دی چې نشي کولای چې دا غټول یوه خوا ته دغه کې چې تاسو ډیر طول, تاس طول باندې خلک یې حق څوک چې کترنه نه پوري کړی د سمنه ستا په انکه خبره پتش کیدا په مجموعه د ایراده موجود دی اما إرادة دا سمې کېد چې دا ټول خلک ورته وي چې دا بد خلک اس لارش مشکلات شته وضعیت ډیر حساس وضعیت دی یعنی دغه حالت با نساتل شي او اصلاحات هم باید ورشي نو خلکو ته دا د غو ورکولې شو چې اراده د ایراده موجود دی چې کنه کم دی په سپات به زیات د اصلاحات لمنولري <متصفيق> بل ثبات زیات فقط خلق دی دی وی خونه هغه اوارج کمودیت موجود د دوی حق نه چې دوی توازن او دا توقع لري چې اصلاحات باید راشي دا فشار دوی باید وایي چې د دې نه ايتو کسر کیږي اما تر حق حدا پوري چې امکان لري توقع وکي په زمون کې د دولت نو توقع دی په مجموع کې چې واقعا اصلاحات باید راشي که دغه سي ادمه پیدا کی د امد النظام امدید <دي> شیخاتو دربار هم <م> صدامو ویني او په ځمن کې وخت به تیر شي وي اغه لازم کار به نه شي وي یعنی اصل د شایستګۍ په نظر کې نه و ل سره واقعا نظام ته در رسیدل نه مرنه کوم خانم برازه خلک فرصت کوتا ییکی کې واقعا کریکټر های سیاسی مو په قدر ملوس هستند که توقوه نه میره په زودی ها ما په فضا سیاسی کاملا منظم و پاک داشته باشیم و مطلوب باشه واقعا چنین است وضعیت از پارلمان آغاز تا کابینه و یک پرسش دیگه ای که بحث اعتماد سازی شد از کجای کار باید آغاز بکنیم در وضعیت دلی که اعتماد وجود نداره شکی نیست واقعا داخل پارلمان هم میبینیم هر روز یک بحثی میشه اگر یک گروپ از تیم دکتر سب عبدالله حمایت میکنه یک گروپ از دکتر سب شفقنی و بحثی که اگر یک قماندان از این گروپ اشتباه میکنه در خانه ملت صدای بلند میشه گروه دیگه بلند میشه حمایت میکنه چون او قماندان از او گروهه و گفتم خانه ملت هم مشکل داره من خود اعتراف میکنم بعضی از وکیلا متاسفانه باز هم تکرار میکنم وضعیت شکننده ای که در افغانستان وجود داره حال باید و او هست و ای هست و کنار بگذاریم ما باید واقعا دل ما بسوزه بمی می حداقل بمی جوانایی خب. که سرخ و جان خود رو سرخ و, و هر روز شمید از کجا آغاز بکنه خیلی حکومت داریه خوب مجازات و مکافات و کار به اهل کار سپردم بله تشکر میکنم درې وړقدر منه ملماس خمانه کو ما د بحث موضوع همدا چې د ولس حکومت ترمنځ بې باورۍ کو فضا چرمنځ شوي دا واقعا داسمره بد تاثیرات درلودل شي ول را منځ شوي دا د دل منځ وړل دل لپاره به کارونه وشي او د ملماس نظریات وغورښند دا, دا, دا چې واقعا د حکومت اوله سرمنځ کو بې باورۍ یا بې باورۍ فضا چرمنځ شوي دا د یو هدا حقيقه د خوتری یو هدا ورته داس تظاهره ورکول کیږي واقعا سيزینه عوامل لري او دا چاغي وخت کې ژمنه داسو شوالې توقعات داسو چټ وړاله چې ووسې شرایط په کتو سره امال کېول یو څه ګران بریخي نو خلک پردل دي چ عوامل درک لري نو واقعاً چي لوازیه څخه ناراضه کیږي خو یو بل اساسي عمل هم لري هغه د دې چیزین کسان په مغرضانه توګه غواړي چې خلک ولې د حکومت سره خل لري کوي او واقعاً د بې باورۍ فضا رامنځته کوي خو په ټوله کې حکومت یوشمل کړي نیم کړي د خدای د کړنو په انکاس ورکول کې بیا پاتې راغلي دي د ارګ او د ولې سرمنځم یو څه فاسنات راมายسه شوی دا دغه پرم واقعاً کار نه دي شوی خو یو څه چې د ولې صحه تام کیږي د منفي پاینډونو یا ټکو ترسانچ واقعند حکومت باندې باید پر انتقاد وشي او د اصلاح لپاره خلک باید اعتراض وروري مثبت ټکو ته هم ان کاس ورکول شي چې هغه څه ترې دمانه دي شي واقعن وضعیت هوومره منفي او با ده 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 نو امیدوارون کې نه دي چې څومره خودل کیږي په مغرزاناتو کې باندې وضعیت ډیر منفي کودل کیږي خو په ټوله کې دوی سني وضعیت بديل بل وضعیت نه لرور تر دې به وتر وضعیت د دې وضعیت بديل شي نو کله راځي چې ټول په ګډه سره په یو سیاسي پاکه فضا کې او پر حکومت باندې د باور لمه کي چې ګواکې واقعا حکومت داسل اراده لري حکومت سره همکاري وشي ترسو واقعا غوښتل وضعیت ورسېږي تر بیا پاک الله سپارم سره لري واسي